وای اغیار چې د دوزخ چبا ده زبا جنت ته د پختو سر زم تو سر زم بسم اللہ الرحمن الرحیم لعنت اللہ علی الکاذبین قدر مند گتن کو یوزر بیا پختونخوا ٹی وی کی تاستا استاد خپل رور امجد خان مومن حاضر دے عزت مند گتن کو نن مونگا یو داسو یو ایشو راوړی دا چې هغه نن سبا د فیس بک زینت جوړ شوی دی هغه ایشو سرا چې یو الګ په سوشل میډیا باندې د یو جنی انټرویو کړی دا او هغه چې کوم سوشل میډیا رپورټر وو نو دا هغه هم ډیره بدنامي وشوله او ورسره دا اجنی هم بدنامي وشوله په دغه حواله سره مونږه هم هغه رپورټر راغوخته دي چې دا هغه خپل نوم اصغر چی ما دي او هغه په سوشل میډیا باندې او په یوټیوب باندې آئینه د کلتور یو پیج چلی هغه سره به مونږه مخامخ خبرې کوو او د هغه واقع حقیقت به تاسو ته څرګندو ډیره مننه تاسو مونږ له وخت راکو تاسو ډیره ډیره مننه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د پختونخوا ٹی وی کتن کو ز تاسو ته د زړه د کومینا هر کلی به مچ تاسو دی پروگرام ته ګوره او بیا د حسن سید صاحب چې کیمرامین دی دا هم ډیره مننه کومه ډیره ډیره مننه جی اصغر چی ما صاحب دار تو ہے چې تاسو یو تورسری زنانا د اغه ویډیو کړی دا جی دا اغه نمخ کې تاسو نه دا پختنه کومه چې تاسو پا سوشل میڈیا باندھے او پا یوٹیوب باندھے او چینل چلا ہوئی جی. تاسو باقاعدہ لوگو جوڑا کڑی تاسو سر آیا دا اختیار تاسو لچا در کڑے دے جی. او تاسو دا کم قانون دلان دے دا انٹرویان خلقو نا اخلی جی. او خپل یعنی خپل چینل پروموٹ کوئی جی تاسو خو مننه ډیر ښه سوال مو کو زکه چې نن سبا خو په سوشل میډیا باندې په فیس بک او په یوټیوب په اړه باندې په دې دنیا باندې نن سبا هر هغه انسان راوتې دی هر هغه ډک راوتې دی زما په شان چې یو موبایل لا پیدا کی په هغه باندې هغه چې کم دینو انټرویانی کی تاسو چې کومه خبره کوي چې لکه تاسو ته دا اختیار چا در کړی دی نو کله چې زه دې فیس بک دی دنیا ته راوتل ما نو ما یو خپل اکټیویټی شروع کړل د یو وړو وړو کلیپونو نه د کومېډي کلیپونو نه سبقاموس کلیپونو نه چونکې هغه دونه پروموټ شو د هغې پیج زما د هغې سره پیج دونه پروموټ شو چې ما ته په کور کې خپل والدې صاحبې دا خبره وکړله چې تاسو دا ډخ پرېږده تاسو د غریبانو همدردي شروع کړې نو مې بي زه خو دا خبره کوم چې په همدردۍ کې خو سوشل میډیا خو آزاده نو په دې کې خو زه یم چې لکه هغه پالیسي دا نه ده جوړه شوې چې چا باندې سپا بندی وي نو سوشل میډیا خو آزاده ده دا خو هر چا ته اجازت دی اکو څوک په مایک باندې کی او کو بغیر مایک زما په وجه باندې زما د دې مایک په وجه باندې ډیر خلکو ته پیدا شي صحیح اصغر چی ما صاحب یو پښتنه تاسو نه دا کومه چې باقاعده تاسو صحیح کار کوي خو تاسو چې په کم شکل کیږي نو هغه د یو رپورټر شکل دی جی ٹھیک شو باقاعده دې رپورټر د پاره د تربیت ضرورت دی دې رپورټر د پاره د رجسٹریشن ضرورت دی جی ٹھیک شو نو آیا هغه رجسٹریشن تاسو رښتا هغه تربیت تاسو اغستې دي چې تاسو با په سوشل میډیا یا الکترونیک میډیا یا پرنٹ میډیا باندې تاسو داسې خبر نشر کوي چې هغه خبر چې کم دی دغه قانون او عین دغه پابندي د ټولو نه مخکې خو د رپورټر خبره تاسو وکړله نو زه خو یو رپورټر نه یم زه خو رپورټر ځکه نه یم چې زه یو سوشل ورکر یم یو ادنا شان انکر یم نو د انکر لپاره خو هغه څه هغه تربیت ته چې کم په معاشره کې ساغه لیدلې وي هغه په اجره کې لیدلې وي هغه په کلچر کې لیدلې وي او هغه هغه چې تی هغه په خپل ذهن کې ورچی او هغه خلکو ته هغه مخامخ کی نو رپورټر جوړېدل خو ډېر ګران کار دی زه خو یو معمولی سوشل ورکر یم او زه خو خپل هم دا غواړم چې زمونږ پیج دونه پروموټ شي چې مونږ ته یو لار کولو شي هر هغه لکه چې څوک یو سوشل ورکر جوړېدل غواړي نن سبا خو که په سوشل میډیا باندې کدا چې کم بزرگان ناستی او ځان ته سوي یا سوشل اکټیویټیز کی نو دا خو زه دا لار خو که بندیږي نه دا به د هغه د بارم بندول پکار دی او که نه بندیږي نه به زما د پاره بم نه بندیږي ځکه چې څنګه ما تاسو ته مخکې دا خبره کو چې سوشل میډیا آزاده ده نو زه بیا هم دا خبره کوم چې زه رپورټر نه زیو سوشل ورکر یم صحیح ایشو طرف ته راځو اصغر چی ما صاحب تاسو د یو تورسری جینې نه چې هغه بالکل پیغله وا د هغه تاسو انټرویو کړی دا او هغه د هغه کور چې کم دی او هغه بغیر یعنی ملک د پښتو دی جی بالکل هغه تاسو بالکل به حجاب د هغه مخکاری خلکو ته دنیا خلکو ته او بیا تاسو په اردو لینگویج کې دا وی
یعنی هغه خبرې چې کوم دې کړې دي نو تاسو چې کوم ویډیو دا نو دا غي کمنټس کې خلکو چې کوم مختلف خبرې لیکلې دي نو زه به دا غي یو خبره تاسو ته کوم تاسو به دا غي خپل وضاحت کوی اولنې پښتنه تاسو نه دا کوم چې تاسو رپورټر یې ټیک دا تاسو یو خکار کوي ټیک دا خو تاسو دا غي زنانا نه پخکار مخ باندې انټرویو غسل دا خود پښتو کلچر نه دي تاسو د کلچر او ریواج او د کلچر خبره کوي نو آیا دا تاسو غلطی نه ده کړی بالکل کزدیتا تاسو ته خبره باندې رڼای واچو مانو مې بي زم چې شاید تاسو دیتا یا زمو کتون کې دیتا غلطی ونی نو وی ویولې زما رول یو زما یو اصول وی زما یو طریقه وی څنګه چې ماته مخکې خبره وکړه چې د کلچر نه اثر او چتیږي زما ذهن کې پراتی وی پاغه لار زروانی ما کله چې ماته زپ سکرین باندې نمبر ورکوما په هر پروګرام کې به چې د کوم کور پروګرام ز کومه د هغه نمبر ز په لاسټ کې ورکوما کله چې یو کور ته زما ما غواړي ما سره کانټیکټ کوي کاغه فیمیل وی کاغه میل وی چې کله لاړ شم مالته کې رپورټینګ کوم زما دا غوسره رمبه دا مشوره وی چې بو استاسو فیملی والے سره زرا رابطه کوم کاغه داسې قسم کې سوی یا غیتیمانان مسکینان وی یا غریبانان وی هغه دا په رم زما دا اصول وی چې دا غو د مرد حضرت سره خامخا ملاويګم نو زه خدا سے حرکت هیڅ کرم نشم کولی څنګه به زه پر دې کور ته ورزم څنګه به زه زنانا مطلب په کولو مخ کینم لکه دا زما اصول ندی چې زه په سکرین باندې یو زنانا تور سره چې کم دی بغیر پردې کینم ما په دې حواله سره زما پروګرام نه دا وجه سوا چې تاسو بیا هم دا غین اصول نه خلاف لاړی جی دا کم یې سه پابندیان وي چې کم تاسو اصول دی وغه لکه واز تاسو اصول خو نه دی کنه د پښتني معاشري تم قتل دی چې بای سبا زنانه د دې ضروري د دې بپلاری حالانکه کته دغه شان یو زنانی او هغه سو امداد نه کوي دا غی خپل رو میدان په ناغر د کړی د ترزوی د ماماځي لری رشتہداری خو کله په سکرین روزي یا د سی اپیل تر روزي یا د سی شوشي نو به د ماما زوی مرا پیدا شي د تر زوی مرا پیدا شي د غوی نور شي در را پیدا شي چې به تا ناجی د کړی دا نو آیا تا د کم رول او کم فارمولا ته استعمال کړی چې هغه مخ بالکل ښکارا کو او تاسو خبرې وکړو بالکل هغه خبرې چې تاسو کمه کوي هغه شی مې دي کله چې زه د لاله ما دي سره ما د زما سره کانټیکټ کو زه لاله ما دي سره کیناستم دي سره مې خبرې ترې کولې د ما ته چې زما انټرویو کو زما سره داسې بې انصافي شوې ده ما فایر درس کړی په هر زمانه دي زه د یو لک سره را تختېدلې ما اولیک زمانہ پر شی ماده طلاق نامه را کړی دا مل زه سو کومه ماتی مل انټرویو کا مل زه خو انټرویو داسې نه زګن شم کولې چې زب استاد د کور حضرات سره ملاوي غم دا غینه ما کانټیکټ نمبر وا سو زه د پلا سره د رو سره د مو سره د ټول سره زه ملاو شم درې ورځې ما هغه ته سوال مینت جرګی کړی دی ما ورته مینتونه زارې کړی دی د روجماتی ټیم نه والا چې کله به ما روجماته کړه زبلاړل ما د سیره ټیم پورې به زه هغه ته ناستو مینت زارې به مې ته کولې حتی که چاغو یو غنم اپ کول ما تی ویچ یار استا خو خد چتو سر سکیو کې مې تاسو سو ویل غواړی جنې اولې نه تاسو جنې ما اپ کوي نه تاسو تاسو سو ویل غواړی نه تاسو ډیر پاره تری وې الک د جنې رونو لا ډیر د جنې اولې کاته ختمه کوي کنه یا د سلا رضا کې کوټه ما ورته وی چې تاسو ما اپ کوي نه او اولې نه نو د دې په حالت سیده په دې کور کې आवाज پاتې کیږي لکه د دې څه مطلب دی تاسو سره په خوا کې پاتې کیږي نو د دې مقصد څه دی ما تی چې زوم تل عزت ناراضي مې دا خو کېدی نشي مې الحمدلله مې زما بچی نن مصر الله ولا خلق شته رمې بز په کور کې لري دې خبره خوره کومه که چا رشتي ته غړه کې خود خو ټیک تا که کې نه خود زما انټرویو کوم ما دا غي تصویر واغ سر کور کې تلاړم کور کې کې داسې دوستان وو چې دا چا بچی نو دا چا یعنی دې انټرویو نه مخکې دا تصویر واغ سر دې انټرویو نه مخکې انټرویو لا رستو دا زه کور کې دلاړل ما نه کسانو ته وې مې کتا سودا شان جنې دا کوي مې طلاق شوی دا پرې خدای هغه ټول بل کا توبه توبه کول نه داسې کار مې شو کولې دې جنې بیا ما ته چې دې بنو کته زما انټرویو نه کې نو هغه چې کوم الفاظ استعمال کړ کته زما انټرویو نه غزه بزان ته موبایل نه مو مطلب دا چې داسې حرکت پوه کوم چې بیا بس تا دا انټرویو نه ډېر مې نه داسې حرکت ته مکه وځه درځم صحیح زرا نیم زو سره کینې استم مور مې ولا را وخته پلان مې ولا را وخته کیمرې شاته مې ودرولې تا تا چې سټه ویډیو کوله په دې ټایم د دې مور پلار د کیمرې شاته ولاړو کیمرې شاته ولاړو رونو سره مولا راته وکړله زه بغیر تپو سماکار نه دی کړې دا هو څنګه چې زموږ په دې ټایم کې حسن صاحب د کیمرې شاته ولاړ دی هم په دې طریقه باندې هم د کیمرې شاته بغدادي صاحب مولا له سلام بغدادي صاحب زما سره نورمل ګرې دی هغه څنګه کیمرې شاته دی دک شانتي هغه د کیمرې شاته په دې کور کې زما سره موجود یو ما چې کله ټیرو کولې دې ته ما مخته پټکا دې ما دې نه پټوم مېلولې مته وی ته ماته چې مخ پټ کوي زم چې هغه الفاظ ما په خوله ناراضي صحیح
ماتی کتنی انٹرویو نہیں کرے بل چاہتا اور کم خود زدی دی خلق کو تزیو میسج ور کوما دا بز پدی کلو چی ہر باندې ور کوم ملولی وی کچ رز دا سے میسج ور کوم پپٹ مخ خلق بتا تا کو دنی سجدا دیو ڈرامہ را شو کڑلا دا دیو ڈرامہ وکڑلا صحیح مل ٹھیک تا ما دا دی انٹرویو وکڑلا پے یوٹیوب میں اپلوڈ کر یعنی دا چ کم میسج ور کئی کم دد مخالف ہو نہ نہ دا غ پتم نہ لگی جدا کم اگ جنی دا و کنا دا اگ تم پتا دا اعتراض خور لفظ استعمال نہ کو آیا داس تاسو پڑکے سے درغلی ہوا یا تاسو چکم دے دا لفظ تا نہ ایرو یا ہمدردی نو د خور لفظ خو چې کم دی کنه په دې چې کم خلک اعتراض په ما کوي د دې مین پوائنٹ دا دی چې د ټیم کې زه دومره لکه د دې په دې کہانی کې ډوبو ما چې زمانہ خور لفظ هیرو صحیح بالکل رانا هیرو ٹھیک شو خجی تاسو وایي چې دوی اف آی آر درج کوو اول ته مقامی ایس ایچ او دا غوی اف آی آر ناغستو آیا تاسو دا غوی مقامی تانی د ایسی چو موقع پا غصے دے ایسی چو دا تلی ایسی ہے نیتا اگر یار درش کے ندر اچ کے دا سوا کے دا سنگ چی تاسو مخ کی خبر اکڑلا چی آیا لکدا پا آئین کی شتا یا دا دی پیج رجسٹریشن شتا نزو آغا مایار کی لانی ما چی زبا یو تانی تا ورزم و زبا دی ایسی چو نا انٹرویو کمو زبا دا جی دا آغا آئی کی لازم نی ما نا دا خو یو دا غو کنا جی ہم در دیو تا خو دا دون دون کولی شو چی نا دا زنانا چی کم دیر تکلیب کی دا مسئلہ کی دا دی ایف آئی آر بغیر دا کیمرے نا بغیر دا لوگو مائی کنا تا سو دا سی ورطلی شو لی چی دی دا ایف آئی آر ولی نا در جرگیل مرغلی ما جرگیل مرغلی ما خو جرګې دا خبره څنګه جرګه دا روغه تا روغه جرګې دا ورغره ما خو دا خبره کې چې د دې روغه شوی دا ته پدې کې ګوتې سره وي د دې روغه شوی دا نو څنګه چې ماته ته دا خبره کې چې پدې کې دی جنې چې روغه شو به خو په یار سوال نه پیدا کیږي نه پیدا کیږي نه زبتا نه ده کم دینت لمه صحیح دغه خبره دا چې روغه به سیس کو شو زبتا نه ده کم دینه زما دی جنې ته مو چې ته کمک لې ای په یار پدې کې نکیږي ای په یار پاګ سیس کې کیږي چې پکې کې ستا دښمنی وي نو ستا روغه شو له جرګې خبره ختم کړې نه پیا ته کم دینه کې صحیح زمګه خجی د ویډیو نشر کېدو نه پس تاسو ته سکالونه براغلی سټریټس براغلی بالکل تاسو ته ډیر تکلیف ملاو شوی تاسو بخبل نیز باندې یو خګام پورته کړی هغه بس تاسو لپاره الټه شوی نو دا سی کم قسم کال تاسو ته راغلی چې تاسو ته ذهني ټارچر او 24 غنټې تاسو ټینشن کې کړی الحمدلله زه چې کله دی فیلډ تر اوته منو کپن پر سر باندې می خې دی راوته ما ما ته خو چې تر اوسه فورې کم کالونه راغلی فازټیو دی پښتانه دی کنه صحیح کم کالونه چې ما ته راغلی دي نو هغه د واده په باره کې راغلی دي صحیح ما ته چې راسي نه دي ویل چې زبا یا تا مړ کما یا بدا سي کوم یا بدا سي زو سره واده کوم زو سره واده کوم مے بي قریبا زما په واتس اپ باندې 13 لاکھ فرند ما ته راغلی دي صحیح په 13 لاکھ ہوتا ته پتی ریټ کول ډیر ګران کار دی بالکل په ایمو باندې 2 ملیون نه باو لکا 20 لاکھ او 900 تک قریب صحیح فرند راغلی دي صحیح پدې یو بتړ ډېر خوشاله نه چې تاسو کوم پیج پروموټ کیږي دا چې پدې کې کس دا اعتراض کړو چې تاسو د تور سره نه انټرویو اخلي دا غي مخ کار کوي صرف د خپل پیج د یوټیوب پروموټ کول لپاره نو آیا تاسو پیج په دا ټیم کې ډېر زیات پروموټ شوی ومی نه نه دا هو غلطه خبره ده وی ولې د خلکو ته پته ده کم خلک چې نن سبا په سوشل میډیا کې په ما پسې لګیا دي دته موقع نه و میلاو مکنه و ملو زما پیج دونه پروموټو هغه دونه حق تر رسیدلو چې هغه له سبا نه ورته هغه له یو معمولی کیو په کار و صحیح نو دغه سره خو زما په پیج هیڅ په کار دی چې زما د پیج فرند کم اس کم 3 میلیون ته ورسی صحیح په کار چې زما د یوټیوب فرند چې کم نه 4 میلیون ته ورسی صحیح دا څه خو سنشتا پروموټ خو هغه ته وی چې په دې ویډیو زما سره تقریبا چې 10 لاکھ ماته راغلی نو ما په جار دا خبره کړې و چې او ما د پروموشن نه پاره لا کار صحیح اصغر چی ما صاحب تاسو د اغه نه پښتنې کړي بیا په سٹارټ او په اخر کې تاسو اردو استعمال کړی دا ګډ پتا سو باندې سوشل میډیا کې دا اعتراض شوه دی چې تا
په اردو کې پټیک د پښتو پښتانه پیغله دا تاسو پنجابیان ته هم زمونږ عزت چې کم دی هغه سرتوره کو او دام ورته وي. نو نن سبا که تاسو سوچو کوي په پنجابیانو کې داسې گینګ داسې ګروپونه شته دي چې هغه داسې قسمه جنکۍ په پیسو باندې اخلي او مختلف دغه دپاره استعمالوي، نو آیا دا ستاسو یو غټه غلطي نه ده؟ بے شکا، خو دا غیر وروسته یو ریزن دی. کمې پښتني جنکۍ چې کم دي تم زمونږ خويندې دي، انډیا زمونږ دشمن ملک دی، خو هلته کېم چې کم دې تور سر ژوند کوي د هغوی دپاره، او کم چې د افغانستان دي صحیح د دې خلکو دپاره، دا ټولې زما خویندې میندې دي صحیح. ما چې په اردو کې کم میسج ورکړی دی دا ما صرف د دې دپاره ورکړی دی چې هغه خویندې میندې دا میسج واوري، دا میسج وګوري، او د دې میسج نه څه مقصد او څه مطلب اوچت کی. زما چې کوم پروګرامونه دي، ما یوازې دا پروګرام نه چې دا ما په اردو کې کړی دی، د دې نه مخکې پروګرام ما په اردو کې کړی دی صحیح. مالې چې څومره ډونیشن هم راغلی دی، مالې د اردو به یې راغلی دی. ما دا خبره کړې چې اردو بولنے والا، نو اردو بولنے والا خو پښتون دی، پنجابی دی، سندھی دی، اردو بولنے والا کہ خود دوانا راضی نو بے دمر جریسی ولی چتا پ اردو پروگرام پر اردو کے کڑے ولی تو اردو دا خوین دے زم خوین دی نی دی ک زما پ دی خبر باندے یو جنے د اردو جنے د دین یو ک مثال کے تو پر یو لکو جنے لگیا وی او ها غت لو لو کیو مینا محبت و سرکی او غدا ویٹ یو گرو او غدا غن نہ پرت شروع کی یا غت او چتا پ ما پس رشتہ راولے گا دا زما دا پارا پروز دا قیامت دا پارا زما دا پارا اجر عظیم دے دا اردو الفاظ دا اردو ٹکی دا اردو معنی ما دا دی وجہ دا پارا استعمال کرے دا صحیح. دار تو از غرشی ماں سے اب تاسو پخپلا ہوں جڑغونی شوئی لے یقیناً چی تاسو چی کم کار کرے دے مونگ دا ویلی شو چی بلکل تاسو پا خروغ نیت کرے دے خواہ اگا بلکل الٹا شو. یو پختان تاسو دا کومہ چی تاسو تا یوٹیوب پروموٹ تے تاسو یوٹیوب دیر پٹاپ تے سوشل میڈیا دیر پٹاپ تا تاسو تا دا انکم ملاوی گی؟ نا زپ قرآن لاس کی خودشن چن ملاوی گی انعام رات ملاو شوی دی لکھنؤ تا تلے ما 12,30,000 روپیہ رات انعام ملاو شوی دی، خود یوٹیوب نما تا انکم ندر آگلے، دا فیس بک نما تا انکم ندر آگلے، دا زہاغ خلق تم ویما ما سر دی ردی شی ما سر دی کینی کہ زما دی یوٹیوب ما دا انکم دا پار چالو کری زبو تا زب دا یوٹیوب غن ڈیلیٹ کما صحیح. زخپل باندے 52,000 روپے منتلی تنخواہ لم، زما خپل بزنس دی، زما خپل کاروبار دی، زما د دې ضرورت نشته دی. رمبه راوتی د شهرت ته پاره او رستو بیچ کم دی د خلکو د خدمت ته پاره صحیح. یقینا بالکل دا زیات تر پتا سو باندې الزام دا لګی دی، تاسو یو تصویر خلکو وایرل کړو چې تاسو پکې یو اداکاری یو کردار ادا کړی دی بالکل، او هغه کې تاسو په مختلف نمونو باندې تاسو سوشل میډیا باندې خلکو تاسو بې عزتی کړی ده. چینا رپورټر تاسو ته ویلې، تاسو دا ویلي چې دا ډرامه باز دی، دا اداکار دی، نو آیا دغه تاسو اداکاری مخکې کړی ده یا دغه تاسو یو کمزوري نه ده چې تاسو دینه مخکې هغه شان دینه کو سره اداکاری کړی ده؟ سنجے ما تاسو ته مخکې خبره تیرا کړل چې ما په اردو ډرامو کې، په پښتو ډرامو کې، په فلمونو کې کار کړی دی. اخو زما یو ځان لای په ما کړی دی تیر شوی دی، چونکه ما تاسو ته دا خبره وکړه چې زما مور زما پلار ما ته دوه چې دا فیلډ فری ده او ته دې فیلډ ته راوړه، په دې کې بستا عزت انګي، په دې کې بستا شهرت انګي، په دې کې بستا سره خلق محبت هم کی، چونکه ماضی خو په هر انسان راضی، هغه په هر لیول په هر طریقو باندې زما یو شوق و ڈرامے جوړول زما یو شوق و ما کړی. ما د سلویخت نه سیوا ډرامو کې کار کړی دی، ما د اردو په ډرامو کې کار کړی دی، هغه تلی دی زه وسم که معیاري ډرامې او خو ډرامې زه پکې کار کوم، داسې نه یو مقصد د پاره، د مقصد د پاره، د یو غرض د پاره صحیح. زه تا یو پخته ساده دا کوم چې تاسو وایي چې یوټیوب او دا زنه پروموټ کول غواړم، او زه په بالکل د رولز او د خپل ستا خپل اصول د راغې مطابق د دې نه مخکې تاسو د پرمان کسکر کلی ته تدلی پرمان کسکر چې کوم دی تاسو یعنی په کم لفظون تاسو یاد کړي، تاسو د پرمان کسکر هم بیزتی کړي وا پرمان کسکر تاسو یو کس نه انټرویو غسل او وی چیرې دا په شوتل کې ناسی پلان کیږي کې ډنګری ځای کې، نو آیا دا هغه خکار او کام تاسو غلط کار کړي؟ کله چې د پرمان کسکر خبر را لاله
چې دا شان یو ویډیو دوه ما وکتل په ها ورځ کې پرمان کسکر لا دونه پټاپ نو کله چې زدل لاړ لما د دې انټرویو زمونږ انټرویو چې کې یو سکرپټډ سیز وی کله چې ما دا غ اواز چې ته ما د دې لپاره کو چیر د هغه هر یو نقطه په دې کې استعمال شي کاغه دوست دی کاغه دې په شوتل کې ناشته ګور د انټرویو د دې اصول وی هغه داسې خونی وی چې لکه دې کو ما په جدا طریقې ایکسپوز کړی نن باندې بل څه بټا پاندې نو دې چې وته دې زما د انټرویو نه وته دې په یوټیوب کې دې یو سړی سرچ کی چې د پرمان کسکر د ټوډو نه زیات په دنیا کې د کم یوټیوب کم چینل باندې د ټوډو نه زیات په فیس بک باندې او په یوټیوب باندې ویور د چا زیات راغلی دي. تاسو هغه کور ته تللی وای؟ زه دا یو کور ته تللی ما دا غ پلار لا تللی ما ماته نه دا تاسو کړی دي چې خلک راځي تاسو د زامو سره تصویرانو واسي تاسو د 4 روپۍ ته درکړی دي. ما ول د خپل جیبا دا خبره خو زوس په میډیا باندې شو کوم ما د خپل جیبا غلا 5000 روپۍ ورکړی دي. صحیح دا خو ما نشو شو کولی. صحیح خو خلک څنګه چې زما دا انټرویو خلک په نیگیټیو ساید واغستا دا شانه ان ته خلکو په نیگیټیو ساید واغسته تا غین کنزل بدر دی خو زه خو دې سړي پروا نه ساتم. صحیح هغه د چا خبره وی قابلیت تیری یو سپور پسې غاپی. صحیح او چې په کومه ونه کې میوي وی نو خلک په کانو باندې خامخوري زه د چا پروا نه ساتم. صحیح سمره پایده تاسو به سپورې خلکو ته ورکړي په سوشل میډیا په لار باندې دا غریبانو مرستم کړي دا سی پکې غټه یو واقع وای د ټولو نه خو غټه واقع چې کم دا یو سړی دره شي ما سره دکینی کم چینل والا مرازي درې میاشتې بس سلور زنانه دي اردو بیا مهمه چې اردو بولنه والا سلور زنانه دي فیمیل دي چې دغه په فیصل آباد کې خدا ټاپ کاروبار دي درې میاشتې پس راځي قریبا زما سره 61 کورونه دي هر کور ته سلور زر روپۍ ورکي زبردست هر کور ته صحیح سلور ورځې دی رہی زما کرا دی رہی زما په کور کې دی رہی دا اوسره چې کم پیمنت زما په لاس باندې وی کله چې واپس زی 50000 روپۍ ماته په ټیبل کې داستا شولې. صحیح دا خبره ده زبردست بیا د هغې نه علاوه دا خو هر درې میاشتې پس دا خو زه 61 کورونو ته اوس کې اوس خو دا نور کورونه راته راله نه کېدی شي اوسره ما خبره شوې ده یو 10 کورونه نور هم دي نو فی الحال زموږ سره 61 کورونه چې هر کور ته 4000 روپۍ ورکو د هغه زنانه راځي او زه وسره یې مونږه ګرځو خو چونکی هغې د شومن خبره نه کې ماته چې ته پیسې والا هم مو شو کوه دا شیم د شومن لپاره نه کو کني ما ته ویلو چې تاسو شو کوم چې زموږ د خلکو کې د جذبات راشي دا شومن سره د دې لپاره چې خلکو کې جذبات راشي سره دې لپاره دی او بل زما په سر باندې چې کم دی ما چې په خپل سر کم کړی دی د ټولو نه غټ چې کم نه دوا یو زما پروګرام را روان دی چې ما قریبا د 12 لک روپو په دې رمضان کې پیکج تقسیم کو 12 لک روپو بل ما په دې سوکې کې دي کې یو کور لا د 8 لک روپو کور جوړ کړی دی په کوترپان کې مې یو کور لا تقریبا 10 مرلې زمکا غستې ده. صحیح نو دا امدا تاسو سره خلک کوي دا ما سره چې څومره اردو بولنه والا خلک تي 70% صحیح دا ما سره وی کوي 30% دا ما پښتون نور کوي ما سره. صحیح پښتون په اول نقطه لټي بیا به اعتراض کوي بیا به سوچ کوي بیا چې کله پیسې سیوا شینو بیا به در کی خواب د سي در کی چې لکه لسو کیمرو ته مخ وسم د دې جنې د پاره د دې جنې د پاره لکه کړه دوه کوم دي پښتون او اردو د پښتون کال چې راغلی دی نو هغه د واده د پاره راغلی دی. صحیح د اردو ولا کال چې راغلی دی کارت نمبر راولېګا اکاونټ راولېګا زیدي جینې له پیسې د لمچ روجمات ولا والي زبردست دا خبره ته کوي چې کوم تاسو وایي چې پښتانه چې کوم دی هغه بالکل دغه نو تاسو د جینې له سو رشتہ کتلې دا یا د سی کوشش هم کړی دی یا اغه انکار کړی ولی کړی یا دغه جوړ کړی چې ما ویډیو اپلوډ کړل لا دا غینه پس درې رښتې راغله شاید کو ستاسو په چینل باندې هغه ستاسو ملاتړ وي ستاسو تړون وي او هغه ما بي دی هغه کورانې درې کورانې دي. صحیح چې کزن مواله منو زکه چې غوزه د نوم نه غستونه منا کړی ما خو د کل نومونه بوالم چې یو د کار نن یو رښتا راغلی و کل نومونه ماخلا بالکل چې دې راغلی موږ پستا په خله اعتماد دي جی درې رښتې راغلی وي. صحیح ده نو هغه انکار ولې وکړ کله چې ما دا رښتې راوختلې دی جنې ته ما دا خبره وکړله چې کوم رښتې راځي ستاده قسمی کستا خو خاني ارس زموري خو زما ده کنه. صحیح
ته به ماته صفا وی یا کریډیټ کې کو نیو ریکستا کار دی. یو رشتہ میرا وستلا هغه غیر ریجکټلا، بل میرا وستلا هغه غیر ریجکټلا، درې میرا وستلا ماته جنیز سو کم ستا په وجوانی په سوشل میډیا باندې ز بدنامې ما ته داسې مهرباني وکړه ته چې ته اوس په هر وزن چې ته واده وکړې زه دا ویډیو ور اپلوډ کړم، یعنی چې لانجه ختم شي. صحیح صحیح. هغه اخره کې په داسې انسان کو ته کې خودله. صحیح. چې دا هغه هغه ویډیو با زما آینه د کلتور په چیدل باندې را روانه ده، چې هغه ګوته په چای خېده د هغه نکاح د چا سره شوې ده. ها نکاح شوې ده، نکاح د چا سره شوې ده؟ ځکه چې زیات تر مایوس خو زما فرند دی زما په چینل باندې، خو زه دې د بیا هم دا خبره کوم چې دا هغه داس انسان سره رشتہ شوی دا کم چې تاسو په دنیا کې ډیر زیات وینئ، کم چې خلک ډیر زیات بیزته کوي، او کم چې نن سبا ډیر خلکو په نظر کې دی مې بیا چې هر څوک دی خو رشتہ وسره شوی دا رشتہ شوی دا، یعنی دا خوش خبری به تاسو راکوي چې یعنی دا د دوی د واده ویډیو دغه سپیشل زم در زم ان شاء الله، او دا بیا خایو دی خلکو ته جنې استاد لاس دونه پیدا وشول ان شاء الله. صحیح ده. یو اخرنی پختنه وخت کمې دي او مرګری و هم تنگ شي بي په سوشل میډیا باندې تاسو کم کسان دي کم مشهور کسان دي هغه ټارګټ کړی دا غوی لګ نمونه واخلا چې دا خبر چې کم استاد د انټرویو چې هغه کم اس کم چې هغه دا وګوري پخپل سوچو کی پخپل فیصلو کی چې یار دا سونه حقیقت ته زرا زما یو زخو نه پويګم خو زما څنګه ماته ته وي زما یو طریقو یو رول دی ما په څه ډېر خلکو خبرې کړې دي ډېر ملي دي چا ټوبې چې وږي دي ناستي د ځان نسبر جوړ کړې دي نه هغه خبره ګور دغه کسان واضحه کا کنه کم چې په سوشل میډیا تا مینی هغه مینی نو کپرس کا یو سړی باقاعده تا یادې ز نو تاسو چې کوم نو ار کوم صحیح زه هغه خلکو له پروموشن نو ار کوم نه پروموشن خبره خو نه ده ځکه یو سړی په خپل نن سبب پروموټ ته خو که تاسو باندې پرس کا ضرورت نو مخلم چې طاهر خان به تاسو باندې تور لګولای چې دا چل کړي دا چل کړي دي ٹھیک شو دغه شان نور کسان دي نه به تاسو ته ډیر معلومي ځکه خلکو به تاسو ته ویلي هغه ویډیوز کې به تاسو ټیک کړی تاسو ته به لینکس در لګلی نو که هغه لینک په جواب کې دا انټرویو هغه لګ واوري نو پدې کې که څونه حقیقتي یا څونه رښتیا څونه دروغي نه هغه بوادي شي یو خبره وکوم چې تاسو ما ډیر زیات مجبور کوي بل چاته نه سپیشلی او خپل مشر رور تا کم چې تاسو یې مجبور کوي مې ډیر زیات هر هغه چاته زه جواب نه ورکوم زه په چا خپل ویل یو نه خرابم زما چې کوم مقام دی تاسو زما برابر لانی چې کله زما برابر شي زه به تاسو له خپل جواب درکم خو زما د مقابلی یو سړی شته صحیح طاهر خان لالا صرف په لنډو الفاظو کې درته وایم خپه کیږم زما مشر زه دې عزت کوم خو لمبې غوږ ګوره او بیا په سپی پسې منډه وخه زما له طرفه ته دا جواب دی صحیح یقینا ډیر مننه تاسو موږ له خپل قیمتي وخرا کو په دې روزه کې موږ پروګرامونه سٹاپ کړی دي خو تاسو کوم ایشو دا ډیر سنسټیو ایشو و نو دې لپاره موږ سپیشل دا پروګرام ارینج کو ډیر مننه او قدرمند کوونکو تاسو په سوشل میډیا باندې یو اړه وکړو یعنی هغه خبر واضح کیږي چې د تصویر دورو خو نه تاسو د تصویر یو روخ کتلې دي نن هغه سره مونږ تاسو ته مخامخ کړی دي کم چې بالکل ځان له یو ویلفیر احساس کړی دي او ځان لپاره یعنی اس نه کوي خدای دی غریب عوام د لپاره منډه ترړ وخی او کما جنې و په د باندې کم تور لګې دي چې تاسو هغه مخ کار کړی دي نو هغه د دې خوشخبری درکې چې د هغه رښتوا هم تاسو ته په سکرین باندې خي او د هغه سره چې څونه امداد کیږي او د نورو غریبانو سره څومره امداد کیږي نو د دلاسه کیږي یقینا چې پروګرام تاسو کتلې تاسو به نسنا سم مقصد هم حاصل کړي خپل قربا امجد خان مملا د درون میلما اصغر چی ما سره اجازه ورکړي خاد او آباد وسې د لوی الله په امان.